السلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. زما عزت مندو و مشرانو ورونو او زما دینی خویندو او څوک چې موږ په دې ژوندۍ بڼه باندې ویني، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د الله نو امید کوم د دې خبرې چې الله سبحانه و تعالی موږ او تاسو له توفیق راکړ دې عظیم عبادت او په دې خپل عبادت خانه کې راوزی کړو، او رب العالمین دې موږ او تاسو له همیشه د دې خپلې بندګۍ او د خپل عبادت دپاره توفیق راکړي. لکه په هر لمحه او په هر وخت در رب العالمین شکر ادا کول پکار دي. زما عزتمندو، کوم آیات چې ما ستاسو کوم سورت چې ما ستاسو په وړاندې ولوستو، دغه قرآن عظیم الشان یو کوټه سورت دی، سورت عصر ورته ویل کېږي. الله قسم کړی په زبانه باندې چې انسان ته تاوان کېدی، مګر مستثنی نه دي نه څوک الا الذين، هغه کسان په تاوان کې نه دي چې امن ایمان په الله راوړی دی، عمل صالحات او عمل صالحې کړی ده، او توصیه په حق سره کوي او توصیه په صبر سره. الله فرمایي چې دا کسان ډېر مستثنا دي او دا په تاوان کې نه دي. دا هغه خلق دي چې دوی د وخت قدر کړی دی، د وخت اهمیت ورته معلوم دی. ځکه زما عزتمندو، ډېر خلق دي هغې د وخت قدر نه کوي، د وخت په قدر باندې نه پوهېږي، او د دې وخت نه په غفلت کې پراته دي، او د دې نه د دې وخت نه دینه په کوتاهي کې پراته دي، کوتاهي کوي په دې کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، امام بخاری رحم الله دا حدیث راوړی دی، عبدالله بن عباس رضی الله عنه دا حدیث راوړی دی. د الله پیغمبر فرمایي، والنعمان مغبون فيهما كثير من الناس. د الله پیغمبر فرمایي، دو نعمتونه داسې دي چې ډېر خلک د هغې نه پرواهي کوي، نو په هغې کې کوتاهي کوي، د دغه دوه نعمتونو قدر نه کوي، یا خو د دې نعمتونو قدر ورته معلوم نه دی، د دې په دې باندې پوهېږي نه چې د دوه نعمتونو قدر څه شی دی. وډېر خلک د دې نه په غفلت او په پرواهي کې پراته دي. هغه کوم نعمتونه دي؟ د الله پیغمبر فرمایي، الصحه والفراغه. یو د انسان دا روغ بدن دی او بل فارغه وخت دی، دا دوه شیان چې اکثره خلک د دې نه په غفلت کې پراته دي. زما عزتمندو، روغ بدن در الله له طرف نه یو لوی نعمت دی. نن تعالی الله رب عزت روغ بدن درکړی دی، روغ صحت یې له درکړی دی، او ستا اندامونه کار کوي، نو ته هر څه کولی شي په دې روغ بدن کې. ته د رب العالمین بندګي کولی شي او حلاله نفقه پرې حاصلولی شي، او په دې روغ بدن کې ته د رب العالمین اطاعت کولی شي، کاري خیر پکې کولی شي، هر قسمه له دنیا د فایدې کار ته په دې روغ بدن کې کولی شي. کله چې ستا صحت روغ وي او کله چې ته د دغه نعمت نه محروم وي، نو بیا به ته هېڅ هم نشي کولی. کله چې دغه نعمت نه محروم وي، نو بیا به ته هېڅ هم نشي کولی. نو مقصد دا چې روغ صحت د دې قدر کول او د دې اهمیت پېژندل، چې دا روغ صحت د انسان لپاره څومره مهم دی او په دې کې څه کول پکار دي. دې نه فایده اخیستل پکار دي د روغ صحت نه. ډېر خلک تاسو موږ تاسو ولیدل چې هغه روغ جوړ او صحتمند وو، لیکن هغې نن په شفاخانو کې پراته دي یا په کورونو کې پراته دي، صحت یې خراب شوی، اندامونه کار نه کوي، ګرځېدلی نه شي، نو هغې د روغ په صحت په ارمان دي. نو دا حال په ما او تا باندې راتلی شي، دغه شان موقع په ما او تا باندې راتلی شي. الله رب العزت دې را تمام مسلمانان د هر قسم مرضونو نه په امان کې وساتي. نو روغ صحت د دې قدر کول پکار دي. دویم سیز رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه سیز یاد کړی دی، والفراغه. او چې کله ته فارغه وخت ولري، فارغه وخت، اکثر خلک نن سبا دې وخت قدر باندې نه پوهېږي. دا قدر دا وخت دی، دا ضایع کوي یا بس تیری. نو د الله پیغمبر په دې حدیث کې دې خبرې ته اشاره کړې ده چې اکثر خلک چې دی هغه دې په قدر باندې نه پوهېږي، دا فارغه وخت دا په بسیاتو کې تیر کړي. دې د وجه نه شاعر وایي، نا امام حسن بصري رحمه الله، عفوا، امام حسن بصري رحمه الله فرمي، ويا ابن ادم انما انت مثل ايام،
وإيه ده عدم بچي ته ورزو پرشان دي ستا مثال دسي دي لك ده ورزو پرشان ويسنگا چه ده ورز تيريگي ويقول كل ما ذهب يوم ذهب بعضك ويقول چه ده ورز ده ده ورزنا ده يبو ورز تيرشي نستا يوهي سالا را تيرشو استا يوهي سخط مشولا وإيه ده عدم بچي ته ده ورزو پرشان دي او كل چه ده ورز تيرشو لا نستا يوهي سم خط مشولا ورس ختمې دل دا انسان ختمې دل دی یو سات ختمې دل یو ورس ختمې دل یو هفته ختمې دل دا زما اوستا ختمې دل دی ډیر خلک به دې فکر کړي به دې امیدونه کړي چې دا به کوم هغه به کوم او چې دا وشي به به دا کوم او به به هغه کوم لیکن دا معلومات راته نه شته چې هر ورځ ستا سفر به ختمېدو دی هر ورځ چې ختمېږي ستا سفر سره هم ختمېږي ستا سفر هم دې سره ختمېږي ویل عدم بچی انما انت مثل ایام وتر دې ورځو په شان دی كلما ذهب يوم ذهب بعضك كل شيء الذي ورزني ورز لارا نستايو حسام لارا تيرا شوا زما يزت منو دايو سفر ديچ منو تاسو شروع كريري او دا سفر منو تاسو دا كم وقت شروع كريري كل شيء انسان پیدائش نو واخلا دي پیدائش نو سفر منو تاسو را شروع كريري او بيبو منو تاسو كي چا زيا سفر كريري او چا كم سفر كريري دي چا سفر نو شروع شو او دي چا سفر وسط ختمي دو دي بيزما يزت منو را سفر كل ختمي كي دا انسان پدي مرگ باندې دا سفر ختمي كي کله چې انسان ته مرګ راشي او د اخیرا بعد به د اخیره سفر شروع شي موږ تاسو چې دا اوس به کوم سفر کې روان یو دا موږ تاسو په یو سفر کې روان یو په دې کې چې دا کومه ورځ کمیږي په دې کې کوم دا ساعت کمیږي په دې کې کومه هفته کمیږي دا وخت کمیږي دا زما اوس تاسو سفر کمیږي او الله ته ورنږدې کیږو ورځ په ورځ باندې موږ تاسو الله ته ورنږدې کیږو زما اوس تاسو سفر ختمیږي نو په دې کې غور او فکر کول پکار دي خبرې ته چې زما ستا روح صحت دا په چیش کې مصرفيږي په خو کې مصرفيږي او په بده کې مصرفيږي په دې کې غور او فکر کول پکار دي چې زما ستا دا فارغ وخت دا په چیش کې مصرفيږي دا په خو کې مصرفيږي او په بده کې مصرفيږي او په عباسياتو کې تیریږي دې ته لپاره غور او فکر کول پکار دي زما عزت مندو دې د وژنه شاعر وي و ان نفرح بالايام نقطعها ومن په دې باندې خوشاله شو چې یو ورځ تیر شو ده يورس ختم شرا يورس خلاص شوا وكل يوم ماذا جزء من العمر وكل يوم ماذا جزء من العمر بل كتيات ساعتك استاد جون استاد عمر زندگي يوهي سال على الله كليش يورس تيرا شرا استاد عمر استاد زندگي يوهي سال على تيرا شوا نسمعي ذات منذ دوخ قدر كول بكار دي نن موضوع بم بدي خبره بان نجي دوخ قدر كول بكار دي وقت بجند دو روح صحت او دوخ بدي قدر كول بكار دي رسول الله صلى الله عليه وسلم ده حديث الاخر مشهور حديث تي كل مخ تاكيد وبدي بني خور وفكر وكا امام الترمذي رحمه الله ده حديث راوي ده رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي لا تزول ابن ادم يوم القيامه ولا تزول قدم ابن ادم يوم القيامه واذا ادم بشي بده قيامه برد بني دي خبل قدم لحركته ورنكي حتى يساله عن اربع ترسو بري رب العالمين تا دسلو رسولون جواب ورنكي وغطو دي وقت متعلق يو دا عن عمره فيما أفناه ودا عمر دي بتشي كي تيركو زندگي دي بتشي كي مصرف كده وا وعن شبابه فيما أبلاغه ودا زواني دي بتشي كي مصرف كده الله دا زواني در كده وا طاقت در الله در كده دا دي بتشي كي مصرف كده وعن شبابه فيما أبلاغه زماني زد من دا زواني يو وقت ده او دي وقت ببارك برب العالمين سوال كده هر انسان نا دا زواني پا انسان ماني پا عمر كي يو كرت رازي دا پا انسان ماني بار بار نرازي یو کرد انسان الله رب العالمین هر انسان لموقع ورکی پاغه باندې زوانی راضی او بار بار به دانه راضی نن چې الله تعالی کوم طاقت در کړی کوم زور در کړی دی دا ته کولای شي چې دا در په دی په کارونه کې کار خیر کې دا الله په بندګۍ کې په دې کې ته مصرف کړی کدا وخت نه تیر شو نه به بردا طاقت او دغه زوانی به ارمان کوي کله چې ته ضعیف شو کمزور شي به باندې په ستا ارمان کوي په دې کې ته کولای شي چې حلال نفقه را پیدا کړي پدې کې ته ډېر کارونه کولای شې پدې ځوانې کې لیکن کله چې کمزور شې ضعیف شې نو بیا به نشې کولای او په دا خبره یان ساته چې یو ورځ به رب العالمین تا نه ستار دې ځوانې په باره کې سوال کوي چې ان شبابه فيما ابلاغه د ځوانې په چی کې مصرف کړل او بل سوال به سره دا کیږي و ما له بن اين اكتسب اے بندر عمل لري کوم ځنه پیدا کړو نن سبا به خد خلکو سره دا یو فکر وي د دنیا خلکو سره فقط دا فکر چې مال څنګه حاصل کړو ولو که هغه په دروغ سره وي ولو که هغه په فریب سره وي ولو که هغه په ظلم سره وي لیکن مقصد دا وي چې مال حاصل کړو مال څنګه حاصل کړو
لكن ده خبر يحصل حتى شنبي على المنبر ده مال ببارك مختنا كي وماله من أين اكتسب مال ده كم جنبي ذا كلو أو سر بدأ سؤال هم كذا الله بيغمر فرماي وفيما أنفقه بيشر ذا كم مال لبي ذا كلو ده بتشيش كي مصرفك ده بحلال كي مصرفك كبحرام كي مصرفك أو ده مال كده إسراف كده نو كده بكم زيك بدي إسرافي كده نو مصرف كده نبدي كبر ربي على المنبر سؤال بل سؤال بردي خبر كي كذا الله بيغمر فرماي وعن علم ماذا عمل به علم شنو كره بده يقبل علم ده تمر عمل كره يوم مسألة عند ثروة وهذيلي وصبي يوم مسألة عند بيوش بدي ما نتعلم شو لي وصبي دي مسألة عند تعامل نكوي ندفع علم فبارك برب العالمين ده خيمة ورد ثانا سؤال كي تبدي دي مسألة عند بوهوي ده تحت معلومة شو راتو بدي ما نعلم بي بدي ما ندي عمل ولي نكوي زي ما إذا تمن علم ده عند ده كإنسان دير درسونه وي بل كعلم هذا اللي تغسر عمل وي تغسر عمل روان وي ده إنسان هذا الدرس هذا علم جهدت عمل كراه وسوسافة عمل كيو ندي علم ودي درس على فائدة درك ليدا أو كده علم أو ده درس رستا عمل نو ندي علم أو ده درس على بفائدة ندي درك لي يو كسب طول عمر بعلم كتير كده طول عمر تمام هم بفعلم كتير كده لكن عمل بينوي ندينا أفضل ده هذا إنسان جهاد لب وقت بارا رشة ود درس بمجلس كيو مفعل كيني أو غير سوء مسألة زدك يو فاقي بني عملوك ده غرده بيحتر ده إنساننا نسمع إذا تمندو وخ أو صحت ده زي كولي دي بكار بل كده وخ أو دروغ صحت دي قدر كول بكار دي كمندو تاسو وخ زي كا نبدي باني بوحشة جو دير شان منغو تاسو دراسة ورقلل دير شان منغو تاسو زي كرل بدي وخ دير شان شامل لي بدي وخ دربي العالمين بندقي شامل لي بدي وخ تحجد شامل لي بدي وخ نوافل شامل لي بدي وخ كار خير شامل لي او په دې وخت کې ذکر دعا تلاوت دا تمام شي نه په دې کې شامل دي په دې وخت کې سری رحمی شامل ده په دې وخت کې د والدینو خدمت شامل ده په دې وخت کې د علم زده کړه شامل ده او په دې وخت کې حقوق الله حقوق العباد دا تمام په څه کې شامل دي دا په دې وخت کې شامل دي د الله د بندګانو سره احسان کول دا په دې وخت کې شامل دي دعوت کول ادا په دې وخت کې شامل دي که وخت ضایع کړ دا تمام نیک کارونه دا تمام کار خیر دا نه ضایع شو که وقت ضایع کړ نه تمام د خیر کارونه دا نه ضایع شو او که وخت ضایع نه کړ نه تمام کار خیر دا خیر کارونه به لاسته راوړي د دې د وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اغتنم خمسه قبل الخمسه پنځه شیان د پنځو نه مخکې غنیمت وګڼه د ته کله پنځه شیان په تا باندې راځي د هغې نه مخکې د پنځه شیان دا په خپل ځان باندې غنیمت وګڼه یو په کې څه شی هغه دا شباب قبل حربک دا خپل ځواني غنیمت وګڼه مخکې له دې نه چې په تا باندې څه شی راشي کمزوري او ضعیفوالی در باندې راشي دا کوم زور او دا کوم طاقت چې الله درکړې دی د دې نه فایده واخله بیا به ډېر ارمان وکړي د هغه وخت چې کله ته ضعیف شو ته کمزورې شي هغه شاعر وایي وایي بوکیتو على الشباب بدم عيني اما دي خپل زواني په سړي ورچړل وړي رګريا مې په وکړل او دي روح کې به په سيتوي کړلې فلم يغني البكاء ولا النحيت وزما دغه بوكا د زما د جرا او د ګريا هیڅ قسمه فائدہ ورنه کړل زما د اوخ کې زما د جرا زما د ګريا د هیڅ قسمه فائدہ ورنه کړل ابي وي فياليت الشباب فيعود يوما ويكاشت د زواني يو رس بيرته راشي يو کړ د زواني بيرته راشي زبا دي زواني تيو خبره بيان كما زبا غيت تيو خبره كما دابا وتميما فأخبره بما صنع المشيب چه اي زواني ما سر دي كمزوري او دي بوداوالي چه سوى نكرل زبا دي خبر زواني تدا خبره كما فأخبره بما صنع المشيب چه زما دي بوداوالي زما دي كمزوري ما سر چه سوى نكرل زبا دي خبر زواني تدا خبره كما زما ازاد مندو هر انسان ماني بجون كي يو كرت بغز زواني رازي طاقت رازي هميشه دفاره طاقت نوي هميشه دفاره زواني نوي همیشه د پاره روغ صحت نوی د دې قدر کول پکار دی او د دې نه فائدہ اخستل پکار دی موږ چې به رسته دې خبره ارمان کوو چې کاش زما ځواني وي کاش چې زما طاقت وي او به راش اوس من سره وخت به د دې نه فائدہ واخلو تاسو ګورئ کوم خلک چې ضعیف دي کمزوري دي د هغه عبادت وګورئ د هغه روزمره زندگی وګورئ تاسو په مشکل سره تیریږي د کوم کسانو چې طاقت دشته لري او ضعیف شي دي د هغه زندگی تاسو په مشکل سره تیریږي دا حالت په ماته باندې روان دي دا حالات او دا مرحله په موته باندې مر روانه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای کوم کس چې په ځواني کې په طاقت کې د عبادت او عادی وي د عبادت او عادت ورکی دي دا په ځواني کې په طاقت کې د الله بندگی کوي او دا د عبادت او پابند دی او د عادت دی او دا عادت ورسره دي
كل شيء داس عيب شيء كمزوري شنو دعي بعدت نشي كوري ولا دسر هذا بدن تعقد نبي سري غواري لكن بدن كي تعقد نشتري جوز دغ بندقي وكي الله سبحانه وتعالى ده دتهم دغ عشان دغ دغ زواني كي كم بعدت كرده وما عشان أجر بالله دلوا كي برود بابا بيستري برود بابا خبر زي كي بناسوي لكن رب العالمين بده حق زواني أو ده حق تعقد شيء دبكي بندقي كولا أو غدا دي عادته لكن شرط عليه شاري خبر ده تعقد بوه كي غدا دي عادت غزي دري ده تعقد بوه كي ترى تعجده بابندي بتعقد بوه كي ترى دعوة بابنوي بتعقد بوه كي ترى كاري خير بابنوي نتستع تكم زور شوي زيف شوي ده دي ده مش أنا ده بارا تأثر تعقد نشري الله بتعالى هم ده عشان أجر دركي ده أجر بدي جاري بي نهدي وقتنا أو ده زواني او ده طاقت او ده روح صحت ده دينا فيدا غسل فكاري زمان عزت منتو ده ده وجن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي وصحة قبل سقمك او ده خبل صحت غنيمتو غنا مخير دينا چه مريشي صحت دل الله در کرده ده وده غنيمتو غنا مخير دينا چه مريش ده سوگوري لغورو كي فكرو كي لارش شفخانو تا سمر خلق دي چه هغا ده مصنوعي اكسجن دلانده پراتي دي ده هغي ارمان داره چه روح صحت پیدا کی ده ارمان ده چه صحتی روح شده مای جد من انسان ضعیفه ده نن صحت شده سبا صحت نشته ده نن در الله دا مخیر در کرده ده دا مخیر مزای کوا دا پا عبش یعنو که مزای کوا نن صحت شده سبا صحت نشته ده زد مکوا غرور مکوا تکبر و لویم مکوا دا الله اطاعتو کا و دا الله بندگی و کا من بکل در بالعالمین بندگی کو من بکل مخلص مسلمانان جوریگو من بكل دانا فرماني دا معصيت ودا غناونه بپریدو كل چې زمونږه صحت خراب شي كل چې موږ بستر باندې پریوزو موږ د اوریدو قابل نشو موږ د ویلو قابل نشو موږ د ګرځېدو قابل نشو زمونږه اندامونه کار پرې دی به موږ در بیره من بندگی کو به به دغه رب ته بداري کو نن وخت دی نن د الله د مخې در کړی د مخې مزای کوا دغه وخت نه او دغه فراغت نه او دغه روح صحت نه لري نه فائدہ اخلا څومره دوستان نن موږ تاسو سره څومره فامیلونه موږ تاسو سره په دې یو مرض درسه څومره انسانان د دنیا نه لاړل یو مرض الله دنیا ته راغلی ګلره او څومره خلک د هغې نه وفات شول زموږ تاسو رشته داران دوستان نږدې وفات شول اوس په دې مرض کې مبتلا دي او دا مرحله همدغه شان جاري ده الله یې په خپل فضل او رحم سره ختمه کړي نن در الله صحت درکړی دی وصحت قبل سقمك د الله پیغمبر فرمایي دغه روح صحت غنیمت وګڼه مخکې له دې نه چې تا باندې مریضي راشي أبين الله پیغمبر فرمای وغناك قبل فقرك او دخبل مال داری دا غنیمتو گنا مخیر دینا چه پتا بانی چش راشی پتا بانی فقر راشی نن تجارت شتا نن کار روزگار شتا سبب دا تجارت نی سبب دا کار روزگار نی پدی که بری تاوان کری او گوری نن سبب دنیا سبرا تاجران نیغا پریشان دی دا غیب پا ذهن کم دا خبر نوا دا غیب پا فکر کم دا خبر نوا چه دسی و مرض براشی او دا تمام کاروبار دا کار روزگار بچیششی دا پتا پا باری ودریگی دا غیب پا سوچ و فکر کم دا خبر نوا دیدو ینا الله پیغمبر فرمای و غناک قبل فقرک دا خپل مال داری دا غنیمتو گنا مخ کړی دینه چې په دامن چې راشي فقر در باندې راشي ډیر تاجران پریشان دي توانونه وکړ نقصانونه وکړ د خلکو کاروبار ودرې دا نو کوم وخت چې تا کار روزګار شته او تجارت نشته دا غنیمتو کنا او په دې کې دا حقوق الله د حقوق لپاره بعد خیر وساته او بیا الله پیغمبر فرمای و فراغ قبل شغلک او کله چې ته فارغه دا غنیمت ګره مخکره دی چې ته مصروف شې تا باندې مصروفات را پیدا شي به ور دی وخت ارمان نو کې ارمان چې هغه فارغ وخت ما سره او چې کاش دا کار مې کړو دا مې کړوي اوس دا فارغ وخت دا په ټلیفون او په بش یار باندې متي روا بلکې به دې باندې سوکا دا یې لار فېدی په کارونه کې دا کار خیر په کارونه کې په دې کې دا مصرف کا نن سبا وخت زای کیږي ډیر زیات وخت او قدر نکي زما یې ځد مند په دې خبر باندې ځان پوهه کې چې وخت دا د رب العالمین طرفنا یو خاص انعام دی او یو عام انعام دی په انساني زندگی په دې انساني معاشره کې دا ټول لپاره یو شان دی په یو شان دی که هغه عالم دی او که هغه جاهل دی او که هغه نارینه ده او که هغه زنانه ده او که هغه لوی دی او که وړوکی دی او که امیر دی او که غریب دی د ټولو لپاره وخت یو شان دی د الله له طرف نه یو نعمت دی د وخت مثال داسې دی لکه د برف د واورې په شان دی که له دې نه په وخت سره فایده واخیستله نو خو صحیح ده او که له دې نه فایده وانخیستله نو دا به عبث ضایع شي عبث به لاړ شي مثال چی شو پشان دیده؟ دو برف و دواره پشان دیده کم انسان چه وقت زایی کرد وقت بدا انسان زایی کری تا دو وقت قدر و نکر وقت بستا قدر و نکری
کوم قومونه چې د وخت قدر کړی دی تاسو یقین وکړئ هغې صحراګانې هم ګلستان کړی دی هغې د زمانې قیادت کړی دی کومو خلکونه چې کومو قومونه چې هغې د وخت قدر کړی دی او د وخت اهمیت یې پېژندلی دی کومو قومونه چې د وخت قدر نه دی کړی د وخت اهمیت یې نه دی پېژندلی هغې د غلامۍ زندګۍ باندې مجبوره شوي دي د غلامۍ زندګۍ باندې هغې نن سبا اخته دي ولې د وخت قدر یې نه دی کړی د وخت اهمیت یې نه دی پېژندلی زما عزتمندو نن سبا مسلمانانو کې اسانه څیز او ارزانه څیز څه شی دی د وخت ضایع کول د وخت احساس چا سره نشته دی خپل قیمتي وخت راواخلي دا په مختلفو محفلونو کې او په مختلفو مجلسونو کې په غیبت باندې په دروغ باندې په بهتان باندې او په نقطه چینی باندې په دې باندې خلاص کړي په دې باندې ضایع کړي د وخت احساس انسان سره نشته دی قیمتي وخت روان په عبسو شیانو کې ضایع کړي نو که موږ په دنیا کې د دې وخت قدر ونه کړ نو په آخرت کې به څه شی د ناکامۍ سبب وي کوم انسان چې په دنیا کې د وخت قدر ونه کړ نو دا به په آخرت کې د ناکامۍ سبب وي او کوم انسان چې د وخت قدر نه کوي دا په دنیا په اعتبار سره او د آخرت په اعتبار سره دا په تاوان کې دی هم په دنیا کې تاوان کې هم په آخرت کې تاوان کې دی چې دا د وخت قدر نه کوي او وخت یې عبث روان دی نو دې دنیا الله پیغمبر فرمایي وحیات قبل موتک او زندگی غنیمت وګڼه مخکې له دې نه چې په تا باندې څه شی راشي په تا باندې مرګ راشي الله ژوند درکړی دی زندگی درکړې ده دا غنیمت وګڼه مخکې له دې نه چې په تا باندې مرګ راشي راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم مثال وګورئ جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا په څلوېښت کاله کې مبوش دېرش کاله په دنیا کې تیر کړل په دېرش پېته کاله عمر کې د دغه دنیا نه رحلت وکړ یعنې دېرش کاله کې د څومره محنت کړی دی په دېرش کاله کې د هغه د محنت په وجه باندې نن مذهب اسلام دغه دنیا ګوټ ګوټ ته رسېدلی دی تاسو هغه تاریخ راواخلئ تاسو د هغه سیرت راواخلئ او په هغې کې فکر وکړئ چې په دېرش کاله کې د ده وخت څومره قدر کړی دی د وخت د هغه څومره قدر کړی دی چې وخت هغه په دغه کم وخت کې د دنیا ګډ ګډ ته الحمدلله نن دا مذهب اسلام رسېدلی دی بیا تاسو د صحابانو اصحاب کرامو ته وګورئ په اصحاب کرامو کې بخت یو صحابي راغلی چې هغه د وخت څومره قدر کړی دی معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه ده چې کله ایمان راوړو د دېرشو کالو په عمر کې و کله چې وفات شو د شپږ دېرشو کالو په عمر کې و د شپږ دېرشو کالو په عمر کې دی وفات شو شپږ کاله تېر کړو په اسلام کې او کله چې هغه وفات شو د الله پیغمبر فرمای د الله عرش د هغه په وفات باندې وخوځېده نو ته په دې باندې غور او فکر وکړه چې دې انسان په دې شپږ دېرش کاله کې څه کړي وي په دې شپږ کاله کې به ده څه شی کړي وي په دې شپږ کاله کې ده کوم آخر کوم داسې عمل وکړه چې د الله عرش د هغه په مرګ باندې خوځېږي دوی د وخت قدر کړی دی دوی د وخت اهمیت پېژندلی دی دوی ته د وخت د اهمیت معلوم و د وخت قدر ورته معلوم و هوښیار انسان هغه دی چې هغه د وخت قدر وکړي هوښیار پوه انسان هغه دی چې هغه د خپل وخت د په عباسیاتو کې ضایع نه کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت راواله د صحابه کرامو سیرت راواله او په هغې باندې غور او فکر وکړه الله رب العزت دې زموږ ستاسو د وختونه ضایع نه کړي او رب العالمین دې موږ تاسو نه په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي او رب العالمین دې موږ تاسو نه راضي شي او رب العالمین دې موږ تاسو د هر قسمه مصایبونه او د آفتونو نه او د مصیبتونو نه وساتي رب العالمین دا کوم آفت دا کوم اوبا رب العالمین چې په دې امت باندې راغلی ده دې په خپل فضل او رحم سره ختم کړي یا الله دا کوم خلک چې په دې کې مبتلا دي رب العالمین شفا ورکړي څومره خلک چې په دې کې وفات شوي دي صبر جمیل ورکړي اور رب العالمین دا باقی مندگان دغه تمام انسانان د دینه ول نجات ورکی اور رب العالمین زموږ استاد تمام ګناهونه بخشش کی په اخر دوانه الحمدلله رب العالمین